دی معنا دا چې دا بشر دی انسان دی دغه غلطي کوي الله پاک خپل ګناه ته نه پرېږدي معصومیت دا معنا الله پاک انبیاء علیه السلام ګناه ته نه پرېږدي چې که کله د ګناه مسله پکې پیدا شو الله پاک بدستي هغه شی بدل کړي ډېر اسانه یو مثال په نظم شان راوړی دی یوسف علیه السلام زلیخا کیسه کوي نن په دې اړه سم سپارې سورې سورې چې دا راځي ویل چې کله زلیخا خو په یوسف علیه السلام باندې عاشقه او دې زیات کوشش وکړ چې ډېر نږدې کې ځمتا یو وخت نه سم کړ چې ټولې دروازې پر سی باندې کړې سو په اسلام مخه ته وتر او سو په اسلام ته خواهش وکړ ځان یې مخه جوړ کړې ولا کوم میکاپ نه کړم کړو ځان یې خبر اور کړو چې سو په اسلام ته دعوت وکړ نو سو په اسلام کو ځوان و هغه انسان و هغه بشر و د زنه وجه خبر څو او بلکې د انبیاء علی السلام او جنسي قوا د نور انسانانو د څو چند زیات ځنې حدیثه په سمیت چند راغلي نو چې هغه تبي تا ور پیغمبر وو نو دې ته هم هغه نو قران زم شان وای خپل قران زم شان دا کیسه کوي چې زلیخا د یوسف علی السلام پس کو کړو نیت یې وکړو یوسف علی السلام ته ځان نږدې کړو په دغه وخت کې چې هغه ځان سمبال کړو نو د یوسف علی السلام هم زړه کې ورته کوم پیدا شو تاسو هم امر پیدا شو په دغه وخت کې نو نه ارقا برهان ربه کچیرته یوسف علی السلام د الله په برهان او دلیل نه ویل کړي نو بس دغه په دې ګناه کړو نو چې کله دا په زړه کې دی یوسف علی السلام تیر شو الله پاک جل جلاله ورته برهان راولې کړ دې برهان په ارتباط باندې مفسرین د ورشه نه کوي یو دا چې خپل جبرئیل علیه السلام ته امر وشو جبرئیل ځا چلا کا زموږ سره نو جبرئیل علیه السلام راغی او د یعقوب علیه السلام په شکل کې په پاره کې ځکه پلار وو هغه داسې مخامخ ورته ودرېد جبرئیل علیه السلام او شکل یې قیافه یې د یعقوب علیه السلام نو چې یوسف علیه السلام وکړه چې پلار د انسان د ګناه کېږي خو چې مور او پلار یې استاد یې مشر سره یې نو بیا هیڅ څوک نه کوي دا ماشوم ته کولای شي بیرو نو دې څه باندې جوړ کړی خو چې په تر راځي ته د سپیګر کې ټول نه ماشوم اندا ایس بي ګناه باندې خو بیرو نه تاسو کولای چې څه څه حل جوړ کړی دا خبره ده چې یوسف علیه السلام چې کلام یعقوب علیه السلام ولې کوم مسیح او دم منډه او دې منډه کې الله پاک شانت غوري چې د څومره دروازې په لښوې کې د شه د ټول خپل ورته خلاص شو او یوسف علیه السلام دې نو دې د دې معصومیت چې الله پاک خپل انبیاء علیه السلام او پیغمبران چې دا ماډل او نمونه د خلکو لپاره دې ته د ګناه چانس نه ورته خو یو شرط شته چې دا بشر دی چې دا خلک د سپی فکر ورته چې دا ملایکه ده زګه ګناه نه کوي نو کله کله د انبیاء علیه السلام نه څو ورته غلطي کوي دا غلطي سره لپاره کې دې خاطر کې چې دا ثابت شي چې دا بشر دی دا ملائکه نه زمره کو ګناه نه کوي ملائکه ټول معصوم دي ولا يعصون الله ما امرهم دي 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 ان ملائکه نه دي سره دي ته ګناه تصور نشته چې هغه ګناه وکړي نفس نه لري فایش نه لري ګناه په چی باندې نو زه کار دي دي په خاطر باندې چې پیغمبر خلکو ته دا معلوم نشي دا ملائکه دغه کو ګناه نه کوي نو دي په شریعت په خاطر باندې کله کله دي نه یو خطا یو غلطي دي راوشي خو اما غلطی قرآن زمشان دستی خواهی ورد رازی اوتومات که غلطی سلاتی چه بور دارا انتبه نوش قرآن زمشان که چو زوین بار باردی عبس و تولا انجا او الاما رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دلائل مکتوم راگه نو دسی وقت راگه چه در مشتران سرداران غلط بط خلق ناس و ازدار نو ادبی دی رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم که وچولی بلد دسی ترشواله و دراد چه در مخو گراتر رو تفا ار وقت دیشی نو الله پاک دستی ورته وحی راولې کړ دا چې دا څه د څه غټه خبره نه وه خو د پیغمبر په شان کې خدا غلطي وه ځکه چې هغه څه غدي راغله نو الله پاک دستی وحی را نزل کړ چې په دې ګر ګورې څه نشي د تا په اوسه راشي او هغه ته ورته وښه نه ترشې دا چې څو ځای نه راغلي دي چې پیغمبر علیه السلام څه لږ شان دي غلطي خطا یې شوې د بشریت په تقاضا باندې او ته ماته وحی ورته راغلې چې دا غلطي بیا تکرار نشي هغه وجدات چې د خلکو د تاسو ثابت شي دا بشر نو یو صفت د انبیاء علیه السلام چې معصومیت معصومیت دا معنا چې الله پاک خپل پیغمبر او خپل نبی دې ته نه پرېږدي چې هغه دې ګناه وشي یا غلطي خطا وشي غلطي وشي ځکه هغه خو نمونه ده یو به بس په وختو کې یو ساده مثال دی نو چې هر شی خراب شي مالګه به وراچي چې مالګه خراب شي بیا به څه وراچي بیا خو نشي کېدی نو ځکه وایي چې انبیاء علیه السلام لکه د مالګې حیثیت لري خلکو نمونه او ماډل دی نو ځکه د دې نه باید خطا ګناه وشي ځکه کله نه غلطي وشو خو بیا خبر ټول خلک وایي چې دا ګناه کوله نو معنا خو یې کنه په غلطي ولې ته دی یو څه معصومیت چې انبیاء علیه السلام څومره ګوري معصوم
د ګناه لپاره د یو څه په سبب څه ده ده چې په هغه باندې بشر دا مبرای کوي نه بجینی نه وبشي بلکې بشر دا بشریت دی هر پیغمبر یو صفات